بند کړې دا راته ځان خچې د سوکې یو دا راته دا بچې سره دته ولې بند کړې خپل عمل د لارې مل دی اغلار کې دی اجل دی تا دا مرګ په پروانه حسن دا دستخط نشي ځکه ژوند دی ما دا ټولې پیسې واخله کوم چې هغه بریف کیس کې دی خو ما پرېږده ستا پیسې ستا د څه پیسې پیسې چې د چا وې هغه تور شي تر کومه چې ژوندې د تشبیه سبا کوه